من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear student, Assalamu alaikum. Tipu Shaheed School College online classes. Dear student, څنګه چې تاسو ته پته ده چې په previous classes کې مونږه respiration او gaseous exchange او breathing دواړه لیکلو، خو چونکې ټایم زموږ سره ډیر زیات نه نو موږ صرف gaseous exchange کړه او اوس اخر last topic breathing مونږ وایو. د introduction کې مونږ وایو چې 3 سیزونه مونږ وایو، کم چې ریسپیریشن او ګیس ایکسچینج او بریثینګ نو هغه کې زموږ سره ریسپیریشن او ګیس ایکسچینج شو. نن لاست نمبر انټروډکشن مونږ کوو بریثینګ. دا فردر به بیا مونږ ریسپیریشن ګیس ایکسچینج او بریثینګ دا به مونږ وایو په ډیټیل سره. ډیر سټوډنټس د دې نننی ټاپک کم ایمز او کم ابجیکټیوز چې دي هغه هم دغه زړو په شان دي چې موږ د دې کانسپټ وپیژنو، موږ دا ټول ټرمینالوجیز ډیفرینشیټ کو، د دې رول موږ وپیژنو او موږ د دې امپورټنس وپیژنو. نو دا زموږ سره کلاس 10 بایولوژي دا لیکچر 4 ده. نننی ټاپک کې چې کوم ټرمینالوجیز دي، کوم چې ټرمینالوجي چې کومه استعمالیږي، دغه ټرمینالوجي کې نمبر 1 ده چې بریثینګ ده. نو بریثینګ مونږ وایو چې دا یو فزیکل پروسس ده، دا کیمیکل پروسس نه ده. او ایکسپیریشن نه مطلب ده یو سیز بهر ته وښکا، گیوینګ آؤٹ بهر ته ورکول. انسپیریشن نه مطلب ده یو سیز اغستل یا انټیک کول. دا خبره مونږ د ګیسز ایکسچینج شروع کړی ده، نو مطلب وایي د ګیسونو بهر تور کول او ګیسز اغستل. دا مونږ د ګیسونو خبره کو، س د نور سيزونو خبره نه ده. نو د دې نه مطلب هم دا شو چې ایکسپیریشن با د ګیسونو بهر طرف ته بهر ماحول انوایرنمنت نه باور کولی، او انسپیریشن با مطلب دای چې مونږه ګیسز انټیک کو، ګیس مونږه دنه باډی لا ورکو. دی انسپیریشن سیکنڈ نوم دیتا انهیلیشن ویل شي، او دغه شان ایکسپیریشن ته مونږ وایو ایکسهیلیشن. ډیر سټوډنټ راځو باقاعده ډیفینیشن لا. breathing the process of respiration. دا breathing دا د چا عمل دی؟ نو دا د respiration عمل دی. مونږ وی چې respiration په پلانټ په دغه کې فوټوسینتھسس ریسپیریشن په پلانټ کې کیږي، او دا غي په اپوزیټ کې بریثینګ په چا کې کیږي؟ دا په انیملز کې، په هیومنز کې کیږي. دا یو هغه پروسس دی چې دا غي په مدد سره مونږه ایر هوا انهیل کو، د ننکو لنګز ته کم ته چې مونږ په پوسان وایو، د سپ ذریعہ سره، د خولې په ذریعہ سره او د پوزې په ذریعہ سره، چې په هغه کې زموږ سره چې کوم لنګز دي په ریسپیریټری سیستم کې، په لنګز سره چې کوم مسلز دي دا مسل کنټریکټ کیږي، او چې کله مونږ دا هوا ورکو بهر طرف تک دا مونږ ایکسهیل کو، کله دا مونږ بهر ته وباسو نو زمونږ مسل سکیږي، ریلیکس کیږي. ډیر سټوډنټس کدا ډیفینیشن تاسو د پاره لک ټفی ګرانی. نو د سمپل ډیفینیشن دا دی چې د اکسیجن اغستا او د کاربن ډای اکساید ویخکا دې د موږ سوال breathing آسان. intake of O2 and giving out of CO2 is called breathing. نو اس breathing کم پروسس ده؟ د هغه پروسس ده کم چې اصل کې د ساه غستو غ نظام ده، کم چې په انیملز کې ده. او فوټوسینتھسس او ریسپیریشن دا په سکه کېږي، دا په پلانټس کې کېږي، او breathing زم سره سکیږي دا په انیملز کې او په هیومنز کې کېږي. وس د دې دا بریثینګ یو داسې نظام دی چې په دې سره موږ ساه اخلو. نو دا بریثینګ په مختلف طریقو سره کېږي. وس چې کم هایر انیملز دي، کم چې انسانان دي، کم چې هایر زناور، کم چې هیومنز دي، او کم چې موږ انیملز وایو، نو په انیملز کې د دې لپاره ویل ډیولپ سیستم یو خپل سیستم د بریثینګ لپاره چې په هغه ته موږ سوایو ریسپیریټری سیستم وایو. هغه سیستم چې د هغه په سره موږ ساه اخلو یعنی لنګز. په هایر انیملز کې لنګز پړپوسانی چې د هغه په سره چل کېږي، ساه اغسته کېږي او بریثینګ کېږي. نو بریثینګ یو فزیکل پروسس شو، او په پلانټس کې د هغه لپاره هم خپل یو سیستم چې هغه مونږ بیا په پلانټ چپټر کې وایو.
او په بریتینګ به بیا فردر نور په ډیټیل سره وایو خو دا صرف انټروډکشن دی. بریتینګ کې زموږ سره دا کېږي دوه پروسس په مدد سره چې هغې ته موږ وایو انسپیریشن او ایکسپیریشن. نو راځو انسپیریشن له. انسپیریشن دا څه شی دی؟ انسپایریشن انسپیریشن چې دی دا یو داسې عمل دی چې مونږ ایرز په لنګس ته وردننه کوو. دا انسپیریشن د یو لټین ورډ نه اخذ شوی دی چې د هغې نه مطلب دی سپایریر او د سپایریر مطلب دی بریت ساه اخیستل. دا یو اکټ دی عمل دی د انهیلینګ یو څیز وردننه کول یا یو هوا وردننه کول باډي ته یا نور ګیسونه دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ وایو انسپیریشن. که دا ډیفینیشن ستاسو دپاره ګراني نو سمپل تاسو ویلی شئ چې ټیکینګ انف اکسیجن وردننه کول اخیستل ته موږ وایو انسپیریشن. نو دا به څنګه کېږي؟ دا هم د ډیفیوژن په مدد سره کېږي چې کله د کنسنټریشن اف اکسیجن صحیح سیوای په ایر کې د څه نه د بلډ نه چې په بلډ کې زموږ سره اکسیجن کمی و په څه کې په انوایرمنٹ کې سیوای نو دا د انوایرمنٹ نه کم طرف ته ځي بلډ ته ډیفیوز کېږي بلډ ته ځي. دې ته موږ انسپیریشن د دې بالکل اپوزیټ خبره د دې انسپیریشن الټه خبره څه ده؟ دا د ایکسپیریشن. ایکسپیریشن څه شی دی؟ دا هم څه دی؟ یو اکټ عمل دی چې په هغې کې مونږه ایر چې کم دی ریلیز کوو د لنګز نه د څه مدد سره؟ د نوز د ناک د پوزې او ماوت او د خولې په مدد سره. یا کاربن ډای اکساید اسکیپ کېده دي، کاربن ډای اکساید بهر ته وته دي د باډي نه یا د سایټوپلازم نه کم چې سیل نه کم ته چې مونږه پروټوپلازم وایو د هغې نه یا دا د څه مدد سره؟ د بلډ او د لنګس په مدد سره د باډي نه بهر ته ویښ کړي. دې ته موږ وایو ایکسپیریشن. ډېر سټوډنټ که دا ډیفینیشن ستاسو دپاره ګراني نو تاسو سمپل ویلی شئ چې ګیوینګ آوټ آف کاربن ډای اکساید بهر ته ورکولو ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ وایو ایکسپیریشن. ایکسپل آوټ آف کاربن ډای اکساید بهر طرف ته ایکسپل کول د کاربن ډای اکساید دې ته موږ وایو ایکسپیریشن. او اکسیجن اغستا انسپیریشن. ایر اغستا انسپیریشن. ایر بهر طرف ته خارجول ایکسپل کول ایکسپیریشن. ټیک شو؟ نو دا د دې انسپیریشن الټه خبره ده چې کله کاربن ډای اکساید صحیح د هغې کنسنټریشن سیوای کله چې په ایر کې هوا کې کاربن ډای اکساید سیوای او په بلډ کې صحیح کمی نو دا بیا څه د کاربن دا د بلډ نه چر طرف ته ځي د انوایرمنټ نه د ایر نه بلډ طرف ته ډیفیوز کېږي ځي. د دې ګیشیس ایکسچینج لپاره د دې بریتینګ لپاره د ریسپیریشن لپاره په انسانانو په جسم کې یو ویل ډیولپ سیستم دی چې هغې ته مونږ وایو ریسپیریټري سیستم. د دې ریسپیریټري سیستم په مدد سره مونږ څه کوو؟ د دې په مدد سره مونږه اکسیجن یا کاربن ډای اکساید ان کوو یا آوټ کوو. انسپیریشن کېږي یا ایکسپیریشن کېږي یا مونږ انهیلیشن کوو یا مونږه ایکسهیلیشن کوو. نو په دې کې نمبر 1 ته مونږ وایو نازل کیویټي. نازل کیویټي ته مونږ څه وایو؟ دا د دې پوزه کې شاته یو خالي ځای دی چې د هغې په مدد سره مونږ سچل کولی شو، د هغې په مدد سره مونږ انسپیریشن کولی شو، د هغې په مدد سره مونږ اکسیجن اخیستی شو. یا دې خولې ماوت دې ته مونږ وایو اورل کیویټي. په دې کې اورل کیویټي ده چې د هغې په مدد سره مونږ هوا انهیل کولی شو، اخیستی شو یا اکسهیل کولی شو یا بهر ته ویښ شو. د دې نازل کیویټي نه شاته یو بل پارټ شروع کېږي چې هغې ته مونږ وایو فیرنګس. نو کله چې مونږه فوډ خوراک خورو نو خوراک د دې اورل کیویټي ته چېرته راشي دې فیرنګس ته او د هغې نه بعد بیا څه ته راشي ایسافیګس ته او د ایسافیګس مدد سره هغه لاړ شي سټامکس ته. نو دا فیرنګس بیا ډیوایډ شوی دی ایسافیګس ته او یا څه ته ډیوایډ شوی دی یا د لینکس طرف ته. کم چې ریسپیریټري سیسټم دی نو هغه بیا دا لاړ شي لینکس طرف ته. نو د دې فیرنګس پسې بعد بیا د لینکس او دا لینکس پسې بعد بیا د ټریکیا،
د ټریکیا نه بعد بیا د ټریکیا چې دا بیا ټو پارټس ته ډیوایډ شوي دي د لیفټ او رائټ کم لنګز کم پارټس دي هغې ته چې د دې ټریکیا د دې په دې ټیپس ته بیا د دې کې یو نیټورک شوی د دې ټریکیا فردر ډیوایډ شي چې هغې ته وایي برونکس او د دې لنګز چې کوم آوټر وال دی هغې ته وایي پلیورا د دې برونکس د دې ټیپس ته یو وړې وړې سیکس لایک چیمبرز ونښتې وړې وړې تیلې به ورته موږ وایو کچې کچې غونته کې دلته کې بلډ کیپیلریز راغلي که نه کم کې چې بلډ راغلی نو د دې بلډ کیپیلریز د دې سرون ته هم دلته کې دې ته خو بلډ کیپیلری د دې برونکس ته د دې برونکس د دې ټیپس ته بالکل یو وړې وړې غونته کې چیمبرز یې وړې وړې کې سیکس تیلې چې هغې ته موږ وایو الوولای او سنګل د زموږ سره سره الوولس نو د دې الوولای سب فنکشن یې څه کاري نو کله چې مونږ اکسیجن راشي په دې کله لنګس طرف ته اکسیجن راشي نو په دې ټیسټ د دې اخرني سرون ته په دې سیکس کې اکسیجن جمع شي نو دلته خو بلډ کیپیلریز راغلي نو بلډ کیپیلریز بلډ د دقې وړو وړو تیلونه د اکسیجن واخلي او چرته ویشي ټول باډي پارټس ته که دا سیکس نه وی دا الوولای نه دا الوولس نه وی نو بیا به څه چل کېدو بیا خو به اکسیجن په دې باډي کې خورېدو پته به نه لګېده چې د کم ځای نه اخیسته غواړې خو بلکې دا به خورېدو زمونږ کې کم پراسس چې دا به نه کېدو سیکنډ پکچر له راشئ دې ته وګورئ دې ته وایي انهیلیشن او اکسهیلیشن نو دا ایرو راغلی چې انهیلیشن کې سچل کې اکسیجن دغه شان انټر کېږي او اکسهیلیشن کې کاربن ډای اکساید بهر ته وځي دا یو سمپل ډایګرام دی بل اکسیجن انټر کېږي ګورئ دا الوولس دی او په دې الوولس کې اکسیجن انټر شو اکسیجن راغی او دا اکسیجن د دې بلډ کیپیلری سره د دې بلډ کیپیلری سره د دې آر بي سي سره ریډ بلډ سیل سره یو ځای شو او دلته کې کاربن ډای اکساید د دې ریډ بلډ سیل نه ووته او د الوولایز سره جسم نه بهر ته د الوولایز کې سٹور شو او په اکسهیلیشن کې دا کاربن ډای اکساید بهر ته ووته ډیر سټوډنټ دا ډیر سمپل او آسان پروسس دی او ډیر ایزی پروسس دی طریقه ستاسو لپاره دلته کې بیا موږ بریث چې کله موږ ساه اخلو نو په باډي کې څه چینج راځي که نه راځي او چې کله موږ ساه بهر ته وباسو کله موږ کاربن ډای اکساید بهر ته وباسو نو باډي کې څه چینج راځي او باډي کې څنګه کنټرکشن او ریلیکسیشن کېږي نو دې خو وګورئ کله چې موږ ساه اخلو کله چې انسپیریشن کېږي نو دا چیسټ سینه او دا ریپس چې کوم دي دا بهر طرف ته څه شي بهر طرف ته راوځي ایکسپینډ شي خور شي تاسو لاس ټول په خپل چیسټ باندې کېدو یو تاسو انسپیریشن وکړئ تاسو انهیلیشن وکړئ په دې پروسس کې دوست تاسو لاس یې ښودی دی او لا ایکسپیریشن مه کوئ ایکسهیلیشن مه کوئ تاسو وګورئ چې ستاسو وکتو چې په دې کې ستاسو چیسټ او ریپس څه شو دا ایکسپینډ شو خوار شو تاسو اوس وکړئ ایکسهیلیشن په دې ایکسهیلیشن کې ستاسو چیسټ او ستاسو ریپس څه شو دا کانټریکټ شو نو دغه شان په دې انهیلیشن کې او په ایکسهیلیشن کې چیسټ او ریپس چې کوم دي هغه کانټریکټ کېږي او هغه ریلیکس کېږي او د هغې سره په انهیلیشن کې ډایفرام کانټریکټ کېږي او په ایکسهیلیشن کې ډایفرام ریلیکس کېږي ډیره مننه شکریه امید ده چې تاسو به په دې پوه شوي یئ څوک نه یې پوه په کوم ځای کې چاته څه مسله یې هغوی زموږ سره رابطه کولی شئ زموږ نه تپوس کولی شئ را روان ټاپک کې به موږ په ډیټیل سره وایو gaseous exchange in plants په بوټو کې gaseous exchange څنګه کېږي د هغې سم میکانیزم دی څه پروسس دی څه طریقه ده نیکسټ به زموږ دا ټاپک کې ډیره مننه شکریه